بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، سنگ اخی جوڑی ٹک ٹاک کی دوستانو، دا زمنگ دی محمد خیل ہوتی مردان علاقہ را، او دا زمنگ گدر دی، دا زمنگ گدر دی، دا وسر دا منگو اوتی پل دی، دا اگر طرف میں ویڈیو باسرے دا، خودی طرف میں ویڈیو باسرے ندا، دا اوری جی دا زمنگ گدر حل دی، دا ٹول گدر دی. پوش دوستانو دا وینه دا وسره پورې ته سیمه دغه پارکینګ جوړېږي، او دا وسره ممن پمپ دی، دغه وسره جومات دی، دغه وسره جنازګاه ده، او دا وسره د ما خیل دغه دی، د اوتي پل دی چې دا اوره د دم د اوتي علاقه ده. دې طرفه دا پولې وینه دا وسره د سند اوتی علاقه ده، اوتی کل دی، دغه وسره د اوتي خان باغ دی. نه مې دغه طرفه ویډیو باسلې وه، خو دې طرفه مې نه وباسلې. دا وسره زمونږ اوتي مردان دی، دا وسره د هغې پارک دی، پوه شي، دا وسره پارک دی. دا وسره زمونږ د اوتي پارک دی، وګورئ چې دا د دې مړو د پاره پیدان کې دي، دا د ناستې پاستې ځای دی، دا پکې پیسې دي، د ناستې د پاستې لپاره دا پکې دي. زم پمپ دی، ټیوبل پمپ دی، دا ورسره د سمو پنونه دي، دا ورسره زمونږ پنونه دي. دا ټولې ډاکره دا به ورسره ویني چې دی کې ورسره هم د ناستې پاستې ځای دی. دا ووره دا ورسره زمونږ دغه پکې د امتیاز دوکان دی، درځي دا پکې مالک سجاد عاید، او دغه پکې ته سیمه د سمټری سامان خرڅېږي، او دا ورسره ته سیمه د صندوقونو جوړوي، دته سیمه د هغې دوکاندې، دا ورسره زمات دي، دا شیشې دي، نو دا شیشې دي د سیم چا دغه کړې دي، او چا وړي دي. دا زمونږ د اوتي پارک دی، دې کې وګورو تاسو سمه دا ټوله علاقه ده. دا پکې د ناستې پاستې ځای دي، دا پکې ټیوبل دی، دا په دغه خپرم ته وګورو، په پخوانۍ ناستې پاستې ټول دا ځای دی، بیا جوړ کړی ده، او دا په پخوانۍ مرځې ناست وي. دا ورسره ګودر دی، دا اوبه چې راځي نو دې ړومبې دې ړومبې او دویمه پوڼکۍ پورې ویني ده، دې پورې دا اوبه راځي. دا د دې پل نه بیا خلک رادانګي، موږ هم دته سیم چې رابلې کر پاڼی، موږ به دې پل نه مهې اړو، روډ پمپ ته اړو، هغه طرف هم دې دانګل، دې طرف هم دې دانګل. او دا اوبه چې دی دې کې دا سم جوړ کړی دی، دې کې سړی نه پرېږدي، دستې کې ښکته وړي، دا ښکته وړي، دستې هم دا وګوره، دا ښکته دې ښکته پل دی، هغه ته وګورې چې دا زموږ دا دویم پل دی ښکته، دا وګوره ته، دا ډېره ښکلې سیمه دي، دا ښکلې نظاره ده، وګوره چې دغه ورسره ته سیمه جنازګاه ده، جنازګاه سره دا پارکینګ پارک جوړېږي. دا وګوره ته پارکینګ پارک دی چې په هغې کې دا ډېره کېږي. دا ورسره بیا د ممن پمپ دی، دا ورسره سره جومات دی، غټه وګورې چې دغه ورسره ته سیمه بیا دا پورې غاړه دی، دیګونه پورې غاړه، دا پار هوتی دی، دغه پار هوتی دی. موږ په دې کې زه چې ولاړم دا دې ته ویلی شي هوتی مردان، او د دې پل نه پورې ته وایي پار هوتی مردان. دا ورسره ته سیم ښکته د قطر ځای دی، دا ورسره بیا زمونږ پارک دی. دوستانو وګورئ ورته چې دا ستاسو راتلو وګورئ، دغه کېدای شي دلته خلک کینی نه کاڼي ډوډۍ وکړي. دا یو پیره مخکې هم جوړ شوی و ډېر، هغه ټایم کې موږ لکانو ډېر ښکلي و، ډېر ښکلي ونې بوټي چمن هر څه پکې و. خو بیا به دا کرپاڼۍ راغلې، دا کرپاڼۍ به راغلې، دا دې پڼونه وینې، د دې پڼونه دا شټل چې دی، دا شټل سره په دې پورې به دغه ځای پورې شټل به دې دوکان دی، سره پورې به دا اوبه ګرځېدې. دغه هغه کرپاڼۍ به چې راغلې، هغه پارکې بیا دې کرپاڼۍ ټول خراب په دسې ټولې کې خټې مټې کړې، دا دا دونه اوبه به راځي، دا ټول په ډال دغه کې دا 501,000 فوټ دی، خو 500 فوټ دی اوس مې دا نه غلطی چې څومره دی، خو لکه دا اوبه دي او دې کومیټې ته وړه کړې دي، دې پونې دغه کړې دي، خو اوبه ته دغه کېږي نه، او
ونص حکومت داسې کار کوي چې راشي دی دا یو سړی ونی سي چې بس هغه د اوبو دغه کې خو بس کمیټه یو تپاس کوي او بل یې بل تپاس کوي نو اوبه تل راځي هغه ټکواري مارې پکړې ده خو یې دغه کړې ده دا زمونږ چې پارک دی پوه شوې ګر مونځه شو اوس په دا خلک راکوزېږي د نور اخري ستن د وینې چې بس داسې هم دغه کېږي دې ته راکوشي او ولاړې نو بیا په دې کې د اخري مزه د دې نور غواړي او بیا نور اصل دته سم بیا تختي دې ځای کې د دې اوبو وي د دې کې زموږ د دې مالی ارشد خان دی چې ناظم هم چیرمین هم د کمیټې د هغه ویره وه او موږ نه هم بل هغه دې اوبو وړې وه او تر اوسه پورې د دې اوبو یو ورسره نوکره وه نه نوکره خو راووته یو پاسه ده خو تر اوسه پورې ته سم د دې اوبو هغه ماشوم چې نه د هغې پته ونه لګېدل دا دې خوښي چې هغې دا اوبه بلکل داسې کړې چې بلکل هغه میان به پکې ښکارېده دونې وړې کړې خبره داده چې د هغې اړو پته ونه لګېده هغه ټایم کې نیری اوبه راغلې وې نو دته سم د هغې د لاسه تا ته ماسې وړه وته سم اوبه دغه کړې وې دې ځای نه یې وړې وې دا وینې دې ځای کې یې هغه کړه او موږ لامبل موږ لاړو او دې د سیم لامبل په دې دوستانو پنځه وخته مونځ کوي د مور او پلار خدمت کوي او هر قسمه نشو ته مشورم الله پاک وساته او الله خوشاله آباد ساته او دا لایک یې سبسکرایب یې کې پاکستان زنده آباد د الله په امان.